Assalamu alaikum, this is Shayan Kamal from Khyber Tech News. نن به موږ د Faywa G115 او K116 پلس یو شورت ریویو کوو. دې نه مخکې که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره دا شیر کړئ. لومړی به د Faywa G115 ریویو وکړو، بیا به د هغې نه پس K116 طرف ته راشو. نو G115 تاسو د دې ډیزاین ته وګورئ. ډیزاین وایز دا ډېر زیات زبردست او ډېر ښکلی موبایل دی او د دې د پیکینګ ته وګورئ داسې دی لکه ډایري. نو 1.4 انچ د دې VGA ډسپلی ده او دغه شان ده کې د میډیا ټیک چپسیټ دې باندې لګېدلی دی. په ریر باندې دې باندې کیمره هم لګېدلې ده، ورسره فلیش لایټ هم دی او MP3 MP4 پلیر هم پکې شته او ډول سیم سپورټډ موبایل دی. دغه شان دی کې دا میموري کارډ هم سپورټ کوي او 32 MB په دې کې روم دی او 32 MB په دې کې ریم دی. د کلرز کمبینیشن خبر وکړو نو په دې کې 15 کلر دي او زما پکې خپله وایټ کلر خوښ دی او په کلرز کمبینیشن باندې کې ډېر زیات مزیدار دي. یو پکې ډارک پینک دی، یو ډارک لایټ پینک دی، یو پکې بلیک دی، یو وایټ دی او دغه شان یو پکې ګولډن کلر دی. د دې اوفیشل پرایس 2000 روپۍ دی او پلین مارکیټ کې وایي تاسو ته 1800 پورې میلاو شي. اوس د Faywa K116 پلس خبره وکړو نو د دې د پیکینګ چې کوم دی د دواړو یو شان دی. تاسو کتلی شئ د دواړو K116 پلس او G115 پیکینګ دواړه یو شان دی، بالکل داسې ده لکه ډایري. یو ښکلی پیکینګ یې ورکړی دی او ډیزاین وایز هم دا ډېر زیات مزیدار دی. دا K116 پلس د ډسپلی خبرو وکړو 1.8 انچ د دې ډسپلی ده او دغه شان ډېر باندې تاسو ته کیمره میلاویږي. MP3 MP4 پلیر هم دې کې شته. FM ریډیو دی پکې، ډول سیم سپورټډ موبایل دی، بلوټوث ډایلر سپورټ کوي او های انرژي فولیمر بیټري ده. بیټري ټایمینګ هم د دې مزیدار دی او دغه شان دی کې دا PTA اپروف موبایل دی، PTA ته تصدیق شده دی. دلته به تاسو ته هېڅ مسله نه راځي. د K116 پلس اوفیشل پرایس 19000 روپۍ دی او پلین مارکیټ کې تاسو ته 1500 پورې میلاویدی شي او ډېر ښکلی بهترین موبایل دی د یو نارمل یوز لپاره. اوس تاسو ماله ووایئ چې تاسو K116 پلس خوښ دی او که نه G115. هسې زما خو G115 خوښ دی. د دې نه علاوه که تاسو څه تپوس تاسو ما نه کمنټ سیکشن کې کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ دس ویډیو. والسلام.